بسم الله الرحمن الرحيم ولما بلغ شده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوقده موسى وقضى عليه قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم قال رب ما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه قال له موسى إنك لغوي مبين فلما أن أراد أن يفتش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين فخرج منها خائفا يترقب فقال رب نجني من القوم الظالمين ولما توجه تلقى مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل ولما ورد ما مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون وجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قال تعالى نسقي حتى أصدر رعاة وأبونا شيخ كبير فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير فجاءته إخداهما تمشي على استحياء قال إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين قالت إحداهما يا أبت استأجر إن خير من استأجرت القوي الأمين قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج فإن أتممت عشرا فمن عندك وما أريد أن أشق عليك ستجدني إن شاء الله من الصالحين قال ذلك بيني وبينك أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل مقصد سورة القصص تسلی نبی علیہ السلام لا فحالات دا موسیٰ علیہ السلام سرا دا ثابتی چی حالو کا حالی موسیٰ علیہ السلام ستا حال دا دیل کد موسیٰ علیہ السلام چی ابتدا کی سنگو پیل حال ستا حال دا دیل کد سنگ جو موسیٰ علیہ السلام پی ابتدا کو ستا حال بدا شیل کچی آخر کد موسیٰ علیہ السلام سنگ شو نوڑمت تنگو سورت دوی سیر اولی سا دری سال وی خیاتور را پای که تسلی ورکی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا احوال دو موسیٰ علیہ السلام چی حالو که موسیٰ علیہ السلام که حالی موسیٰ علیہ السلام ادوی میسا چواری انتر اخیر پا ای که بیان دا مقاصد اربعا کئی او زجر رکی منکرین تا تخویب رکی منکرین تا خساتت دو دنیا اخیر که بیان کی پا پیو مثال سرا چو دنیا جڑا لگول دا ولی بچ کی قارون سا خوڑی را ولی بچ کرے دیں نو دنیا دا فردنی ناوڑی دا مقاصد پرے دیں دا موسیٰ علیہ السلام واقعہ دا پار تسلی شروع دا موسیٰ علیہ السلام دا واقع مرحلہ وار کرے دا اول مرحلہ کے موسیٰ علیہ السلام پیدا کی دل دی ابیا دریاب سا غردول دی ابیا د فرعون په کور کې لویدل دي د مور په د فرعون په کور کې موندل کېدل دي بیا مور څخه راوستل دي او لویدل دي او د دې نه لما بلغا شده د دې نه دویم مرحله د موسی علیه السلام د ابتلا د فاره تسلی چې د ملک نه ګوره بې ملکه شوی دی نو ته به هم د ملکه بې ملکه کېږي لکه نبی اسلام هم بیا هجرت کړی دی که نه ته به هم د دې ملک نه دی دارنګ هر مبالغ دے با اجرت کئی
دے با دورا خلق کی مجبورا کی دے با دے با عمل پری دی با کم مبالغ بان چی دی جرات نگر آنگا نا پدے پوش اج دو بیمانی کڑے دا صحیح حق نا دے بیان کڑے ولما بلا اشد دا ہر کلا چورسی دا مضبوطی آدھا عمر دا اشد دا دا شدت نا دے دا شدت نا جمع دا لکا انعم دا نعمت جمع دا دارنگی شدت مضبوطی آتا ہوئی مطلب دا چھے خود زوان شما دیدار وستاوا ابرابر شب پا اندامونو باندے معشوم چی لوئی کی دا اندامون اگدی کی دا خپو دلات دا روکی دا اگدی کی پختای اگدی کی وغیرہ یو دا سی حد تورا سی چی اگین بعد بیا پختای نو اگدی کی دا رنگی دا لاسون اخپی نو اگدی کی بیا پا غٹی دو شروع شی وستاوا برابر شا پورا شا پاندامنو بانی یعنی قد برابر شا نور بیان دنگی را دا استوا مانا که ناستر اون دی برابر دل اون دی گواره لکه منگا دا صورت عرب آیت نمبر 14 نلانده دا استوا الارش مانا منگا اکڑا دا استوا الارش مانا منگا اکڑا چه بیاو گرا برابر ده یا پوره پخپل سلطنت بانده نو دارنگ ده ادایات پر مک پدل کیون پیش کهو ولما بلغا شد ده هر کل چورت موسی علیه السلام مضبوطیات عمرتا یعنی زوان شوستا و او پوره شو پاندامونو بانده آتی نو حکمان ورکر مندتا حکمان نبوت وائل من او پوا پوا دا حلال دارامو خو پر این اطراع داری پا حکمان چی دا نبوت رسالت فقط بیا ملاوشی چوا فتر آدی نمان گویلو چی او رسالت دیو نبوت تی نبوت دا پیغمبر ذاتی صفت تی کده معشومی دا مور خیر تکیم دی نبیوی چی دا پیلاشیم نبی لکه صورت مریم که تیر شو چی عیسی علیہ السلام وی و جالی نبی ها و جعلی نبیہ انی عبداللہ اتانی الکتاب و جعلی نبیہ دا اللہ نبی کڑے ما ناکھو رسول کی حرص تو بیا دارنگی حکمانا پیغمبری نبوتا و علمان اپویا و قدار کنج دل محسنین ادا کرنگی بدلور کو منگا نیکانو تا دادری سی پتے ذکر کرو یو حکمان یو علمان یو محسنین دا ولی ذکر کرن روط واقعی روان دا نو بعد خلقی چی آگئی دا قرآن دا پیغمبرانو شان نا خبری نو قرآن کریم که بعد الفاظ دا تراشی چرد ایمان نا فی خارج نیش نگا سڑے چی دا اتفاد ہے چی آگئو دا مخکن اللہ والا نبوت ورکرو نو نبی غلط کار نکی اب مخکن آگئی سا پو دا حرام و دا حلالو نو آگئو غلط کار بسنگ کو بل اللہ مخکن آگا مخصینینو کو نوچی مخصین دا غدرم نکی اس واقعی شور کو داخل المدینہ تا ادن نشم موسیٰ علیہ السلام خار تا علی حین غفلت من اہلیہ پا وقت بے خبرائے دا اہل لدی مصر فوجدہ فیہ را جلین نوی مندل پا دی خار کی دوتا نشڑی یقتتلان چی جگڑے کولا هادا من شیعتیه دا یو دردالی دا موسیٰ علیہ السلام نو و هادا من عدوی ادا یو دا دشمنان دا موسیٰ علیہ السلام نو دا باچانو کور اکثر پا مضافاتو کی دا سی باہر آوادار مقام کی خار کے نی اکثر باہر او باسی کور نچی و یو آفا کی صفا دگی دا سی روان دا کور چو محل ندا بحرو دسین پا غارو چرتا نو موسیٰ علیہ السلام غرمک راگلے چرا چکر با من بازار تا لارشم کینی نو چرا آگلے دے دے خدا پیران فکور کیوں موسیٰ علیہ السلام چرا آگلے دے نو دو تر پا جنگ دی یو من شیعتی ہی بنی اسرائیلے ہو یو من عدوی ہی قبطی ہو فرعونه او
الله وی داد اگه دشمن ودی تا خیالو کی خا؟ د پیغمبر دشمن، د پیغمبر دشمن مرول سه گناه خونه ره، د پیغمبر چی دشمن داره؟ الله دشمنی کنه. فاستغاثه الذي نفریاد که موسی علیه السلام تاغسری من شیعتی چه ده دلید موسی علیه السلام ناو علی الذي پخلاف داغسری که من عدوی چه ده دشمنان ده موسی علیه السلام ناو ویراب یا موسی علیه السلام می خرابی دیس ده سره ده ظلم کهی نو موسی علیه السلام را آغسری تیوی چه بظلم مکو کنا دکه نبی اسلام ویل انصر اخاکا ظالمان و مظلومان دخپل رور امدادو که ظالمی که مظلومی نو دارنگی کافر که کافر ده ناغت هم ده امدادی چه ظلم نمانی که نو موسیٰ علیه السلام آز ظلم نمانی که ناغر انیخ شه موسیٰ علیه السلام زمروی او ده فرعون ده تردیو شایی خاندان والو دی پل موسیٰ علیه السلام موسیٰ علیه السلام نو فوقدهو موسیٰ نو سوکور که دل موسیٰ علیه السلام سوکای سوکی ورگا سوکای پده گوتی داشانو نو موسیٰ علیہ السلام خدا می گوتی بی فقدا علیہ نو مر گراوست پدوانی مرشاقا بس اگم بس پا دقو که سانی ولو بسی واتینا قالوی موسیٰ علیہ السلام هادا من عمل شیطان هادا کی اشاره ستا دکینا هادا کی اشاره یا خودی جگڑی تا چنجا دا جگڑ ستا سو من عمل شیطان دا کار دا شیطان نا دا یا هادا کی دا قبطی دی عمل تا دا قبطی دی ظلم تا هادا دا ظلم سا و قبطی من عمل شیطان دا کار دا شیطان ناو انو یقنان دا شیطان دشمن دے گبرا کون کے خکارا قالوی اوی موسیٰ علیہ السلام ربی و رب دماغ اینی ظلمت نفسی یکینا ما کمیو کرد فاردق پل دانا یعنی او دلتا خود جوان دو او دلتا نظمہ ذکرہ دا فرعون دا تردویر دا مر شرانا نو پدی که ما مر کی بی گنا فاقفر لی نو فاردراو لپا ما بانے غپرا مانا فاردا لکا امام راضی رحمت اللہ علیہ مانا کوئی استرہو علیہ یا اللہ پا ما باند دے کار پردرہ والی نو اللہ پا پردرہ استا امام قرطبی رحمت اللہ پا تفسیر دا سورۃ بقرہ کے فاعف عنا واغفر لنا اللہ اندی دی کی امام قرطبی رحمت اللہ چے استر علیہ استر علی ذنوبنا پردرہ دن پا گناہوں دوانے غفرہ مانا فردہ فاغفر لی نو فردراو لی پا ما بانی فاغفر لیو نو فردراو ستا اللہ پا دبانی تر وقت پوری فورنی والا اخکارانا که غشه انہو والغفور رحیم یقینا دا اللہ دا اللہ بخون که میرو بانده قال اوی موسیٰ علیہ السلام ورب دما بیمان عمتا لی پس اب دعا چی تا اخسان کرده پا ما بانده او چی سو که جہادا که اشاره ده موسیٰ علیہ السلام ده عمل تا خبال عمل تا عمل ده شیطان ویده نو بیمان هم تا ده شیطان عمل تا نه اخسان وی بیا ده شیطان عمل تا اخسان وی ده حکوب برده نه نه تا پا ما اخسان کرده چه ده مظلوم ده امداد توفیق درا کرده نو فلا اکون ظهیر للمجرمین چاری پا نشما ده امدادی ده فارد مجرمانو دک کشان دا مظلومان امدادی با جوڑے گا ما دا مجرم دا ظالم امدادی با جوڑے گا ما فاس بہا اس کسو کوئی چی دا خود عمل دا شیطانو نو گو رہے انما العمال بالنیات دا قانون دا دے کہ انما العمال بالنیات دا عمال دار مدار دا پنیتون دے لیکن اترے پروجہ کی عبس کی نو قصدان خنس کی کنا نو اگر گناہگار نرے بلکہ نبی اسلام ہے غگوٹ ورطمکوی چیو بخیز اپا مڑا اس کیا ڈوڑای خوری غگوٹ ورطمکوی دو اللہ میل منستیا ورکی بہوشی بلکہ قانون زور سوزی کر رہا پا زورت احضاف کے آیت نمبر پانچ جو گورے لوگوں نے کہ یو اشتماسی فارا
اخیر سر دایات ولی سالیکن جناحون حدیث دے پتازبان گناہ فی ما اختاتون بی پاتا کی چی خطا شوی تازباغی کے ولیکن لیکن اشتے دے گناہ ما پاکے تعمرت قلوبکم چی قصد کستا سرلون پاکی باندے یعنی ارادہ دے قتل پا قتل عمد کے سوک چی موسیٰ علیہ السلام گناہ ثابت ہے نو مطلب قتل عمد والا ثابت ہے لائد پر تو شرائط دی یو دا چی دار اسلام بی دار اسلام خونو دار حرمو دار حرم را غمل تو چی بادشاہ ما کافر بی او قانون پکر کفر بی اگر دار حرم بی نو بادشاہ ما کافر رو او پاکی قانون دا اگر چلی دا بلکہ او دو خدای توب دعوی کرو دار حرمو دویم پا قتل عمد کے ارادہ دا قتل لازم موسیٰ علیہ السلام ارادہ دا قتل او دا قرآن ثابت دا چی موسیٰ علیہ السلام خلاصی دا تلی دا درم دا قتل عمد دا فار شرط دا دا چی اوزار دا قتل وی چاکوی چاڑوی تماچاوی ٹوپکوی بلوی دارنگی بموی نیزوی توروی موسیٰ علیہ السلام تورا خلاص کرو کپا چاڑوی والو کپا بمی وشتو کپا تماچای وشتو پا سوک خسوک نمری عادتا پا سوک سوک نمری واش شبه الامد بسی زیاد دارت ویلش شرط بپی شبه الامد که چ اراده موسی علیہ السلام قتل نه اراده خو نشه بوله ما دونه زیاد نه یو سره به خط خطا بو تا وای قتل خطا او ته پوجه نو خطا خو ما ما بدل او ګلنګار د کوم دار شه چې ما دود لګیدل وای نبی هون سے فیر موسی علیہ السلام نے بھی بہت بڑا گناہ کیا تھا بہت بڑا اکبر الکبار حالانکہ بدی باندې امت اتفاق د علماء چې پیغمبران معصوم دي د صغیره او د کبیران معصوم دی الله بچکړی دی او څوک چې صغیره کوي نه هغه کې بیا د هغې نه مراد غزلات دی یا خلاف اولا نو خلاف اولا هم ګناه نه دی زلات هم ګناه نه دی سړی په خدای باندې وکار وشي نو هم ګناه نه دی خو د امت د ټولو اتفاق په دې دی چې پیغمبران معصوم دي د دې وجه نه امام قرطبي امام بخاري ذکر کوي چې څوک پیغمبر د ګناهګار دی د مسلمان نه دی دارنګ پیر بابا رحمت الله دغه فتوا هم دا ټول علما دا خو د پیر بابا را حضر کوم چې خد پیران مني دغه کتاب تذکرة الابرار والاشرار په اومه صفحه کې شپږمه صفحه لومبی مقدمه کې هغه لیکلي نبی را انتصاب به ګناه کبیره کردن کفر بود پیغمبر ته د ګناه کبیره نسبت کول کفر دی گناہ کبیرہ نا وہی اکبر و کبیرہ بہت بڑا گناہ کیا تھا اب یا وہی کہ انہوں نے ایک انسان کو قتل کیا تھا دانوی چیز پیغمبر دشمنی وجہ رہا تھا من عدوی ایک انسان کو قتل کیا تھا یا وہی چونانچہ جب بھرے دربار میں فرعون نے موسیٰ علیہ السلام کو ملامت کیا اللہ اکبر انتوز نے کہا کہ ہاں فعلتها اذا وانا من الظالم میں نے یہ کام کیا تھا اس وقت جب مجھ پر ہدایت راہ ہدایت کھلی نہیں تھی ان گمراہ پنور پاس کے تو گمراہ پیغمبر تو گمراہ ہوئے یو گناہ خوئی نہ رہنو تش صحابہ خوئی نہیں پر مخا کھڑی پیغمبران تم نے اخلاص شوئی اگر تو کوئی چی غلطی تھی شوئی نہ نو غلطی خوم نہ رہا خلقوال تبیہ اور کر رہے پر جوان باندے خواہ اگر آگے تو بند رہستے گرے او تم کدی وای چې غلطی کړن خیر دی او دی لیک چې او غلطی دی شوی دا او دی باز دا خبر د خپل کتابونو او باز یو نه غوتوم شته رسال مسائل کې صفه نمبر 27 کې اوسوم شته جلد اول کې واشه نو موږ صرف دیر پاره وو چې هغه دا غلطی کړی یا ګناه کړی موږ دا مو چې خدای دې بس ولی وو دا که قصدن ابدا هغه کار کړی که غلطی باندې وتړي نو شي نو هغه به موږ وو دا خیر دی نو من خدا نو او کم از کم دا اوس چې کم په جماعت اسلامی کې دي چې ته دا پته ولې چې کار غلط کړ دې ځان خو دې زیدی په جماعت کې به تور یو سیاسی جماعت خیر دی خدا دې وای چې ګناه کړ کې نه هغه ته ګناګار خو دې وای کنه کم از کم د خپل ایمان به بشي هغه ته ګناګار هم نو نو د خپل ایمان خطرې راخه قران کریم نصوص ته وګورئ قتل عمد نه دی نو بہت بڑا گناہ ہے رقم نہ کرو دا دا خپل کتاب دے گرام نہیں دی کہ اسو موجود دی پکے رسائل مسائل جلد اول صفحہ 27 کے اسے مو گوری خیر موجود دی لے لکھڑ تم نہ
بعد کتابونه هغه لکړی دی بادشاہان پټ پټ خدای ایمانداری نه کړی چې دا غلطی کړی وا مونږ ته لره نه نه پټې درکړي کته ته یو و نو سه کم نشي دی کړی دی صفائی شروع کی بس خدای پوه شو دی پوه مونږ څه کو مونږ په لغړ خلاص کړه فاس بها فی المدینه ته نو ګرځید موسی علیہ السلام په خار کې سبای کوي یعنی وګرځید خائفانه یریدونکه چوس مینی سی درنگ لمینی سی ازل مرات روکی یا ترقب انتظاری کو چی پولیس بوت راشی فیضا اللہ دستان سر رو فدناتا پا آقا تری چی طلب دا مدادی کرو دن پا بالام سی فرون یا ستاثر خو فریاد یو گدتا یا موسا راش خلاص میں کم بل چارا گر کرو اکا سڑی غا بی غیرت پرو دیں نو موسا اسلام لگو سور را غیرتی سڑی په قوم ډیر خپه کیږي خو قوم ارنګ وي خو دې له قوم هغه بېغیرتي او بېعزتي نشي برداشت کولی پوه شئ پیغمبران نهایت غیور وي نهایت غیرتیان وي لکه هر پیغمبر به جړ ولې بې جړل یو هغه کې دینی غیرت و چې د الله دین خلاف کېده او منې کولی نشو وسې نو یو تن به هغه په زرګونو رد دی کولی که منې کول نشو نو جړا به له په دې ورتله چې د الله دین تباه کېږي د الله بېعزتي کېږي د توحید بېعزتي کېږي او بل به خپل قوم لیده چې قوم مې تباه کېږي جهنم ته ځي نو قومي غیرت هم پکې و دیني غیرت او قومي غیرت نو موسی علیه السلام چې کتلی دي چې دا خو بېغیرته انسان دی او دې لاس پرې نه خوځي پرون هغه سړي راګیر کړو دا هغه خو بېغمه شو نو نن بیا بل راټینګ کړی دغو لاس هغه ورته وایي قال موسى ويدت موسى لتا انك لغوي مبين يقين تي خامخه پریشان قرا غور رجل اذا فسد عليه عيشه معنا کہ علماء سره پریشان جي وقت تي غو گذران خراب شي دکان خراب شي يا بيمار شي يا سر شي پریشان غوا معنا پریشان کدو يقين تي خامخه پریشان قرا يا تي سرکش اخکارا تو خود سرکش بی غیرت انسانی نو بیا پڑھ کے ویلی جدارہ کا دلہ دے کا بے غیرت رہے خود ہم خلاص خو بے کم قوم دے لیکن دگا سڑے چو او دے کہ دے غیرتی او دے بے غیرت سڑی فرد دے تخکا رکھے غیرتی سڑے اگر سر چیتا اخسانو کا کنا نو اگر چی بری کا لن بچو تا بوئی نوسو تا بچا لکا دے فلان کی ماں سر اخسان کیا دے دے پلار من سر اخسان کرو دماغ نکہ سر کرو دماغ پلار سر کرو غیرتی سڑے چی بری نو بچو تا نصیتو کی چی دے سڑو د دای نیکه یا دای فلار منگ سر یو وقت که نیکی کروا نو گوره د دای نیکی با یروی نا کنی سر یو بدی یا دو کهی نو خیر ده دا د غیرتی سر کاره او بی غیرت سر سر سل نیکه و که سل او یو دلو سر لوگ دقاو که انو ارث باتینا ارث بیر کردی اگا ارث بیر کردی بیا اگا ارث تیری دی تو نو گوز جنو پرون زمار پر سڑے و جلے دے زمار پر داگو سرسو دوش بنیوا خود دی تیو کا تا چی مالی بیزتیو کرا نو داگر حال بایو سر حال والا خکار کر دلہ سر سر نیکی کول دا سی دی زن خراب ہو دی بس فلمان ارادا یم تشبی اللہ دی فض ارکنا چی رادا اکرا موسیٰ رزم چی حملو کی پاگا سڑی بانی ہوا عدو اللہ ما حملو کی یعنی چی ورش اخلاص کی تی دادالا چی حملو کی پاگا سڑی چا دشمن دا دوارو دل دے بیاس دا دشمن ہوئی نو قال ہوئی دے بے غیرت سڑی دے بنی اسرائیلی یا موسیٰ و موسیٰ آتوری دان تقتلنی اعتقواری چی ماو وجنی کما قتل تا نفسان بیر آنس لکا چی وجر دو یو نفس پرون ما وجنی این توری تا اراده نکه الا ان تکونه جبارم فی الارض مگر دی خبر چشی تا زورور پا میسر که بدماشی جورال غواری و ما توری تا اراده نکه ان تکونه من مسلم چشی دی جور جاری کن جور نرا ولی طور پیدا که زما رو اللہ دی وقت دی حفظ لارو یودالی مبتی سیب خانی ما توی و ما توی چه دا دغه چې د ازبرګان در کوم وخت نه ماته درې خوش او ته اصل کالو شو د زکریا صاحب د وخت یاد دی یا صاحب د وخت دی ماته چې نه نه دا د موسی خان زمانه کوم نه ماته چې قرآن کې ما چې کوم دی وې دا چې ما ته ویو
اتراده نه کې چې شی ته جوړ راوته وته ته تور په راکې ته جوړ نه راوړي وې دیم جوړ راوړي موږ ته جنگ په جوړ ته جوړ راوړي بیا راځي ځل دی اراده یې چې کوم وخت ما ته چې راخو وې دا مړه مفتي صاحب دی ځکه نه نبی صاحب په خیمو یې ما ته چا وخت کې مخ کوم وی وای نه چې ایت به قران غیر هدف بدلو دا قران پر بل شروع کا سورۃ یونس آیت نمبر 15 اغه یو چې قران پر بل شروع کا دای وای چې قران پر بل شروع کا و ما تريد تنغاره ان تكون من المصلحين چې شیت را جوړ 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 جاری کوم کو نه ته جوړ نه پیدا کې ته خو تور پیدا بس حال ولا خکار کا دا د بی غرض افکار دی اگر سړی چې دا واره چې خود په پن پوسو کو جره نو د وخت په لګ دو پردا منډې کړي الله له روان ته خبرو چې پرون د لذي د تر دې وجه خو د خپل دی دی د دینه مخ کې فرعون ته د موسی د مبارک شکایت براتلو چې دې دا کوي دې دا کوي او دې د بنی اسرائیل طرف کوي ا د خپل قوم چې کنه بیزتی کوي ناغاتم د کوته خود خدای دې نه مجبور هغه وطن شو کوله اوس په خار ثبوت راغی چې قتل کړی دی نو بس یو د پارلیمنت راغوخته دی چې د سرسو کو نو ټول یې په دغه علاج دې مړ کو چې خلاص شو ته لیکن ګور یا ساتای چې کله د غیرت یو کار وکړي کنه الله تعالی غیرتیان ملګری درکړي چې غیر د غیرت کار کې د نردوب کار کې نو به غیرت کړي ملګری به ځان جدا کړي کنه به غیرت او د غیرتیان نه کیږي او بل سره ابو دشمنانو کې کوم غیرتی هغه وستا ملګری کې دا نه سر نوٹ کړي اجه به غیرتی و کې نو د دشمنانو هغه به غیرت به تا تر ملګری کېږي او ستا چې کوم غیرتی ملګری به ځان لري کېږي نو به غیرتی م کوي کله کولاړې چې کله کو درې دي نو تعالی به الله په دشمنانو کې ملګری پیدا کړي دا څو ګورم هغه خپل چې کوم هغه پردې شو ځکه به غیرت وو ابه غیرت وو هغه لړ د فرعونانو ملګری شو او په ورونیان کې او کس چې غیرتی دی انا هغه د موسی علی السلام ملګرتیا ته ورېدلې دی دا کې ګوره وجا رجل من اقصی المدینه ته راغی یو سړی د اړخ د کلی نه د اړخ د خار نه یزا چې منډې والی دا د فرعون د دربار نه سړی راغلی دی قال وی یا موسی او موسی ان الملا یقین سرداران چې دی یا تمیرون بکا مشوره کوي ستا په باره کې لیقتلو قد فر چې وجني تا غي فیصله کوي چې د مړول غواړي فخر نودا اودا دلته ملک اودا انی لکا من الناصحین یقین دې ما ستا د فاره د خیر خواهانو نه د دې خیر لټو موزخه ودې چې نری نن نرا سره ملګری کیږي اچې دلی دلګا سره ملګری کیږي موسی صاحب نرو نو پای کې چې کوم نور غا د ملګری شو او چې موسی علیہ السلام کوم ملګری خو دلو هغه ته لاړ غبل پرشه نو سړی کلک ولاړ کلک به تر ملګری کیږي سستی مه کوي فخرج منها نو ته موسی علیہ السلام دې خار نه خائف یریدون کې په داتل کې چرید یار تقب انتظار کو جدرنګ لبی نسی سات لبی نسی اروان شو قال وی ربی و رب ما نجنی من القوم الظالمین خلاص کما د قوم ظالمانه هغه ظالمان دي اده یو انسان اونه نه ایک انسان کو قتل کیا تھا ولما توجہ تلقا مدین هر کله چې مخ کو په طرف د مدین مدین د دوی خپل زور کله دی د ابراهیم علی السلام خدای خو راغلی مصر ته سور یوسف کتاب لوستو یوسف علی السلام ته په مصر کې کله بادشاہی ملاو شو نو خپل لوڑا خپل پلار ټول راو سره د بچو نو دلته پاتې کېدل په مصر کې نو سموده په دې بادشاہی کول د مصر لیکن چې کل د بیرات شروع کړو شرکیات شروع کړو دین فروشای شروع کړې نو خدای فاق د دینا ا بادشاہی واغزه بیا ځل خور کړ لکه نن مسلمانان ځل خور ولې دي چې شرکیات بیرات دای کی د الله کتاب فریخ د پیغمبر سنت فریخ ده نو د کافرانو لاندې شي وي دي دکره یې غیم لاندې شو ولما او مدین چې کوم ده نو داته په طرف باندې د مادو نو چې مدین کوم فل لري خدا ته فل چې مدین ته وته ما نو دا سلطه د فرعون د سلطنت د بهر ده نو ما بیا مال بیا لاس نشي راوړی لکه ته د بچنه بار لکه دل زم خلکو چې قتل وکړو نو دی درې ته بلاړو
یا بدا سی تیرا تا لار یا دنگا علاقه که دا سوات تا وقت که غیر وقت سوات تا بلار یا دنگا علاقه که گدون علاقه وقی تا بلار نو بیا با انگریزان اگر تندشی نوی ندارنگی دیم پا دگر پا سمی روان شده ولم ما توجه هر کلا چه مخ که موسی ازم تلقا مادم فترد مادیانا نو قال وی عصا ربی زرد چربدما ایادینی سوا سبیر چوبا خی ماتا برابر لارا لار برارتا اللہ خی بس پا سبی روان شرا شرطه نو اثر دوڑایشتی نو اثر زادراشتی ایسو مطر نیشتی دک کشن روان دی غریب لس رد روان دی لس رد مدل دی مادیان اولو مصر پی میز که نو پا لار روان چرتا میوک شیوی اغا بی خوردی چیوی ایس با اونو پانی بی خوردی روانو او را سید مدین تلس را دیوار ولم ما ورد ما مدین هر کلا چی ور راغی پا عبود مدین عبود مدین مراد اگه کویه دی پا مدین که او کویه و مشترک یاقی نا بخل کزان لی او بڑا کولی اصارو لی بمڑا کولی پا خواد اگه کویان دیر نو دی قیامت دا علامات نیو دام لی جو کویان بڑیر شی پا خواد اگه کویان بڑیر نو یو کویه و پا چم که پا محله که زمان اکثر پا جماعت که با کویه و نو خلکو با جماعت نو براوری زمان پا محله که زمان پا یادو که یو دو دری کویان یا سلور زمان یادو که بیا منگو که منگو که بیا پلار نو که چه پینسه نوشه پولیس دراغه نو بیا منگو کویه و که نو بیا داس نورو اوس پا اره و کور که کویان دی نو پا خواه دا کویان مویان دیر نو او اخل کو با اکثر را مونسر خواه که خواه چه با یک انزلانه بطلی نا اگه که به کپلی انزلی زمان مور بندن سا چرده دکا بیده که زمان مور کدرتی بس آقی ویرد اگه دا سڑه بندن ناسی و بی فردی الان که اقفل بسڑی نتلو پا اگه تاسی دان خنخ کاری دا چه پا بدره که بندن ناسی و زبا جامی ویدن پا بردگا شانتی کولاو ننکا دیوال خواهی تا نو نو دگا دا کویه و خو پا آقی من بوکه چو اگر دیر غطه ووی مفسیری ذکر کهی نو خلق و ساروی مایی نو بکولا ولم ما وردا ما آدین ما آمدین هر که چراغی مو سارتان پا عبود مدینی کوی تراغی خواهت رای و جدا لیم مطم یا ناس وی منده پا دی کوی بانی یو دل ده خلقو یس قون چی خراب کولی ساروی خراب کولی نو بیس کولی یس قون ایس تسکون که فرق دیم یسکون پا بل بانسکول یستسکون پا خپل اسکل دا ساقا دا تیو فیل دی چی دی کلا پا دا غی مجرد وی آنده متعدی وی لیکن سکون پا بل سکول متعدی دی او کلا چی دی مزیدو تا لان چی یستسکون نو بیا پا ما مانا پا خپل اسکل نو یسکون لپا گراوڑ دی یسکون چه خراب کولی خپل ساروی واجده من دو نموم را آتای نا اوی موندی آخو آدهی نا دوتانا زنانا دا زنانا و دا غیم خوش زنانا با دا سرو که رل ملنی گرد وڑی بنی دا با سرو نجودا ناستی حیانا که خد چی دو کداتی و مقراشی چرتا حج لدی یا چرتا که پا بس کی دی دو سرو که با گرد وڑنی که دی او سیر تا بکی دی اپا دی ملکی دا شنشته و ما چی پا بسونو که مکسر یو سیتی خاص کردی خود پار یا رستو یا مخی خو مخی خنه دی رستو خی لکه چی مخی نو سرو نظر چی پی لگیم خواه خبره ندار نو چی پا رستو اتا رستو که نی دا خی دی خو رستو بیا جمپونه دی خود غریبانانی بچی وسا دارنگی پا کم انتظارگا چی پا انتظارگا که یو دا خود انتظارگا یو دا سرو دی دارنگ پا اڈو که پا اڈو که بیا چکم داو دسمات دیدن دا دا زنانا او دیو دا دا ناریدن دام پکی لگه پر این ملکی داشه خده نور ملکون که داشه نیشته پا بسونو که با خده و نرگرد وردی پا عراق کم دا غشان چلو چه تا با ناسوی ناسا بسر جنه خواک که ناستا اجدای بانو ام جنه بانو بل بسر جخ که ناستی دا مسلمان ملکو زکا پای بان عذاب راگه پا شام کی بودا طریقه وار داو چه پیسور مصیبتون دا دای طول پا میسر کم دا طریقه وان چه سڑیو خواه خده با گرد وڑ که ناسل پا بسونو که الان که دا خودو دور فرق فکار ده چه دا خده یا بل دا خده اغبوی پا سڑی نلگی دور فکار خود چونکه لارای دا
نو غریب غریبی دا چې تر خپل موټر خو نشته نو په بس کې دا هغه دې اتر ماتر دې لګي وروسته بکینی او ترپتا د خلو د عزت خبردار چې دې جدا ناس نه خېوي وجد ووجد من دون ممراتنا او موندې اخر دینا دوه خه دې تدودان زود ولکیږي وروسته کولتا خدا د زناور پر زود لکه حدیث راځي فلوزاد دنا عن حوزي كما زاد دنا البعير بغل الضال زما د هوز نه پس کړی شي دا بیرتیان هلته کې لفظ د زود راوړی دی ځکه دی خو کار د کوپر کو د بیراتو کو نو لفظ د زناور ور راوړی دی زما د هوز نه پس کړی شي لکه څنګه چې پردی اوښ سړی د خپل فصل نه فلکی نو دارنګه تزودان دی پسکول خپل ساروی ساروی پر رستکول نی ساروی پر پس وی پس شا یوی خطاب نا کری ساروی دی پس شا نگور کدرتی ساروی کدر شو دی پشار وان شی پس شا تزودان و دی خپل ساروی پسکول رستکول قال وی موسی تا ما خط بکو ما سد حال ساتو او جنکو ستک دی بتاستا دین از ثابت شوا چی او دات مقوی چی او خدا یا دو خدا اولادی و دات پریشان اونی کیوی نو تا تی تا پوست کاری شی چی خور یا ترور یا بچای که کشتر یو تا بچای ویلی چی کامدول یو تا خور وای کمشتر ترور تا وای خو خدا که ترور نا لغد جنگ جور تا خدا و ترور نا وای چی بچه و تا وای کنا بچه اندی را خوشحاله شی اگر که ساده مور نمیشه ویدا ویدواره ما قبل په بس که دو جن کو جنگ شو یا وی زمخ کرا غلی مغی بلی ما لا سرور دی بلی ما سې کړو دا غنه داسې خالیو دو دوار یو بل تلا تا چوی ولک پاتې داسې دی الک دیم را کینا وته خور ولی جنگ کوي وای نه یا وی دا ما هغه وته جنگ کوي یو خبزار په سره کوي خوکا وی ګور چې تاسو کوم مشره را کنه تاسو چې کوم مشر ده نقد کیږي یا بل خور ته کیره ته مشر وای نه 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 مشر ته مشر ته کیره ته دوړ به بدې جام یا وی ته مشر ته کیره بل ته کیره فوجه نو خیر دې ک بوډه مو ته بچای وا یا وتا خورکای وا انا دې خوشاله شي خدا زما دا روارو ده نو دې زمانه مشران تر واره وای نه ته خوشاله شي دا ته ګوري اته تا کاکا وای دا څه کې ته وې دې خوشاله کړه و دا خو تر دا خو تر د فلر نه مشر دا تو تو راوې وې دا بډار نه پدې خوشالي کم سي پات چې خو په یو سړی خوشالي او یو دم دم ته ماشوم وي بعد خلکو پوښیو ته ما ته ټوکی وکړې دا ټوکی دا کوئی عزت نه راو کړ وې دې ته ما بچي وته نو زما یو کړي کې وو نه هغه ورته ته بچي وي اوس هم یو دې زما هم دوره نو ما سره د مخ کې بوده کې ملاوه شه نه دې راته وایي وایي بچی خو ته نه وایي ما هغه کویلی نه بیده ته کړی به وایي دا ښځې ته بچی وایي ما چې لږ دغره نه ښځې مړه شوې ده د هغه سړي بل چې د هغه هم ښځه مړه شوې ابم ورته بچی وایي ښځې ته قال ما خطبکما وایي موسی علیه السلام سده هر ساسو او خدا ندا بهر دی مړه را دا بل دای دی دلته واد را دا تاسو بل دای کی سده هر ساسو خدو قالتا او دوار لا نسقی حتا در ریا ما سکت گر سکتا دا من نخڑو کو ساروی تردی پور چی واپا شیش کن کی من خد داد وی من بوکا نشرا استے انا من سارو رو سی دلتا من ادرو لیوی ودا شپون کی چی کل اخپل سارو بکی او بعد آئین پلی ڈب کی پاد شی نو بیا من اخپل سارو بکو او بچی پا کوئی کیوی نو دا د ارچاوی چې وبو په کوی کې د ارچاوی چې بوکا په وی چې چار اوسته نو چې ته چار اوسته نو دا بوکا بیا د دې ته بیا وي وبو محروزه
دا د دې سړی ملکیت وګرځیدا او دک او بچ در اوست په بوکا کې نو دا بل څوک نشي کړې د اجازه ته چونکی دا وبا غیر راسته وي نه محروز شي وي دا د ملکیت ګرځیدلو لکه او سند چې کوم سند وبا محروز دغه غیر محروز دي کته په کلام او کته ته وبس کې کتار سکے لیکن کله چې هغه یو سړی دغه منګیر ډکی یا ټینکر ته ډکی دی په راوړي دغه ګور بیا دغه ملکیت دی هغه بیا دا شنه چې ته دا خود سند وبو دي نو نه د سند وبو په سند کې وي د کرنګ د کویو به تا تسکل آزاد دی یو کسړی ځان د کویه کړی چې هغې نه اجازه بل چاته نه بیا هم نه شي څکی ته خو کویه اکثر خلک دی لکه وقف کی نو کویه وقف د هر چا وي د هر انسان وي نو دغه کویه کې اوبه د هغه نه څکل یا لامبل تا د جایز دی چې خپله اوبه را وباسي که بل راایستي وي او ټینکر ډکه کړي ته په مشین یا په څه نو هغه ته نه هغه نه شي استعمال سوچ چې تپوس نه کړی د کرنګې یو سړی کولر لګولی په لاره کې عربو کې اثر کولر لګولی نو که چېرې هغه ځان له لګولی خپل دکان ته یا یې د دکان مخې ته دغه ایښې دا کولر ایښی دی مخې ته نو ته ته اوبه نه شي څکی وګورې ته وایه چې دا اوبه نه نه د هغه ځان له ایښې دي تا هغه نه تپوس به کوې چې رور دا اوبه وڅکم که هغه ته وایي چې اوس کړم بیا بس کې دا نه چې لکه د غوی ورشه پردی اوبه اوس کړه ګناه دی ګوره ښه نو چونکې دا اوبه محروض وي تر څو چې کله چې هغه یې لاړه نو دا چې کوم پاج دا غیر محروض شو دی به بیا خپل سرور راوسته راوسته څکلې وي موسی علیه السلام لاړه هغه د جوره ګوردا جینه کوي دي انا وخت دی په تیاره کې بیا کور ته بځي نو دی دا ساری مخ کې وبه کوي نو بیا تا به کوی نه وته ځه مړه که دور دغه راشه تی وره وبکه هغوی لر شي تی هغه چې لاړو هیواد ولګېده هغه لسو کسو بوکې راوایسته ډول او بهیې واړل دی ته وایي ساروي دی پره کوي ساروي دی پره کړه ساروي اوبه شو جینکی چې کور ته تللی شعیب علیه السلام لوڼه وي هغه ورته چې جینکو تاسو نن د وخته راغلی دا ولې هغې ورته یو ځوان راغلی دا شان کیسه وشوه نو هغه ورته شعیب علیه السلام ورته څوک وو وایي چې د مسافر وو تاسو ته ډوډۍ ست کړی دی دلته دا خلک ورته هغه ته معلوم د خپل کلي خلک مې یادل کیسه یادېږي یو کله نومې نه اخلمه آیا ته تلو د مازدیګر د موږ ټیکلر په کال به موږ ټیکلر 1970 واقعه ده اما پاک کرمه واده م کړو نو او ټیکته د جوارو دا دغه ورځ وي په دغه ورځو کې ما د واده کې پوهم میاشت کې شلم تاریخ موږ خلق برا تا مخی تا دی پتی که به جوار بستو نجده با هم خلاصو و ما درو را غلط که شرد تو خدا شندو سچالو هم یو دبو اومد غرمه تختا دی دا خیال نکن چه زمان خو واده تیار ده اجو بس اگا بیا غرور می بیچ نو دری سالو را خود کور تا نمرا اگر تکتر با بیچه دو او دا نشان همی دا قمیس لرشو دا گرمی و دا دور تاکای نشان جدا شو جدا مسلسل ناسو پا تکتر که نو خیر یو کل ته تر نوم مې خپل نه او ته خواته مې یو کل ته تر ما نو ال د ما دي ګر نه تر نو خلکو دی پټي کې براته و نوسته دانه نو بل براته اګه کو نوسته په نمبر نمبر روان زمون یو شناو دا کلی اگر هغه ما ته ایمان نه مشرو ایروره ما ای ما تر دې نه دا کنه چې پټه ما ته لا دا کو ته ګوري نه درته دوستي غراته دوستي غراته نو الله سو کتا ور ده مخه نو دغه ما خیده تر سبام د خلاص نشي ما خام ما سوتم نو ما ته وای چې کله ته خلاص کما کنه نو بیا ما که خلاص اور مې شو زم ته سر ده کړم ډیر په مونږ یو احسان ما خیده هم ټیکټر ټیکټر وو خدای غره کې به خراب یې سر مخ خپل ټیکټر امون لبه زما کې اورون نه پیسې نه غسته دغه سره رشتہ دار ونه دغه کلی نو خیر دی هغې ته وایي ما ته ته لږ دومره ټیک کړه وایي راشئ وې پنځه شپږ کسانو هغې راغونډ کړه وایي دلته ډوډۍ څوک راړي یو وایي یو بل ته ګورې نو هغه چې چا پټي کې ته لګیا ما هغه له ما نیم پټی اړولی وه نیم پاتې وه خوای کده وختي ویله نو ما بوله گئے پخ کړی جوړدو ته وسر مخه دا گئے دا کم چر نه خو تعالی له لور بیا با جوړ ما په پالو چته وخت مې راغله هغه
ویدما بدا وړو ته ما ته دوره به غیرته مشر سره ادمه د غرور امزولند کړي خدای په وادو پاغه سړي باندې ما دا دلګان بالکل نه اړو ما هغه ته ما زچدو هغه خان دي ما دا سیلوګه ما ته دا معلوم دي کنه ویری نوډای چرته ورکول شي دای ته په تعلیق خپل دم دی ته دا نوې چرش ډوډای اخره اکه تا دا کل دي جن لاړ دا پته پته ولګي نو شعیب علیہ السلام ته پته لګیدل پته وا چې دا خو بې غیرته خلق دي نو میلمه له خدای ډوډای ورکای نه وای تاسو ته ډوډای ویلې دي وای نو ورشا نه خو مسافر دلته ګرده خلک په چا ډوډای نه خوري هغه راغلی دا بیا خبره کړه دا هغې خبره ده ډېره مزیداره واقعه ده که نه قالت او دوار لا نسقي موږ نه خړوب کوو ساروي حتی زرع تر دې پورې چې واپس شي شپون کې وابونا شیخون کبیر او پلار زمونږ بوډا د زوړو دا اوس هغه خپل ځان نه د قدر کوي اعتراض چې یاره موږ ګورې د چکر خو شوقیانې نه یو از نه چې ساړه کې دا راځي کوي دی په شوق باندې ساروي سره نه زمونږ ورور شته نه نو کرم نشته پلار بوډا دی او ساروي خو خامخاصه خو واخه غواړي موږ دا ساروي را بهر کړو او بیا به کوو پوه شه فتقالهما نو خړوب کړو موسی اعظم د دې دپاره ساروي اوبه یې ورته واچولې سیراب یې کړله ثم تولى الى الظل بیا وګرځېده په طرف د سوري د ونې لاندې ته لاړ دی ته ویل دی دی خو رخصت کړې فقال وی ربي وربما فکار خدا وی چې ورته ویلې چې اوبه کوم در ډوډۍ به راباندې خوري نن زه به مولوي صاحب وایي امامتي بر کوم غماره به تنخوا راکړې ډوډۍ به راباندې خورې ده وایي څه خورم دا د لسو ورځو کې دی دې ځان ته د پیغمبر وارث وایي که نه مولوي صاحب د لسو ورځو وکړې موسی علیه السلام او هغې ته نوې ډوډۍ حالانکه هغه له پې جایزې وې خو هغه د الله د رضا دپاره بس کو ګوره یو د الله د رضا دپاره کار دی او یو د دنیا دپاره کار دی کله چې ته د دنیا دپاره مزدوري کوې لکه نو ته به وته چې ماله به دومره مزدوري راکړې او کله چې د الله د رضا دپاره یو ځای کې کار کوې نو مزدوري به نه اخلي لکه مثلا دا مرکز موږ آبادو د الله دین دپاره به موږ خدا لې نه آبادو نو که په دې کې یو هلک فرض که کار کوي او هغه وایي چې یاره زه د الله رضا دپاره کوم نو هغه که مزدوري اخلي دا د الله رضا نه شوه دا طاعت دی طاعت به الی چې دی پیسې وانخلي اوس مزدوران موږ نه خو اخلي پیسې کنه ګل کاران واخلي مزدوران واخلي ولې د هغې اراده خو د الله رضا نه کنه د هغې اراده څه شی دی مزدوري اخیستل نو دا کرنګ امام صاحب دی که امام صاحب بطور مزدوره امامتی کوي بالکل وادي جایز دی ولا زموږ هم جایز دی لکه مزدوري د کوي قران کریم بل دغه بطور مزدوره نو دا وادي خلی هو کده وای چې نس د الله رضا نه ګردا بیا ناروا دی موسی علی السلام دی له بده له نه ورکه د پیډوړای اوخرم بلکې دی له ورکه چې د الله رضا ته حاصل شي پوه شه نو اوس ته ده سوري کې وای ربي ورب ما انی ذجب لما انزلتا اغا تا چی تی راو لگی الی ما تا من خیره نا دا دوڑای نا خیر پا ما دا خوب ده فقیرون دا مختاج ما اللہ ما دوڑای رکھے اغای نا نبو آج دوڑای ولی اغای لی خواکار دا اللہ دا رضا دا پارک بطور تاعتی کرو کنا کل تاعتین یختصو بیا المسلم فل اسیجار والی آرام آخو اکرد تاعتو دغبانی کرو کنا نو په هغه باندې روړای خوراک ولدارو الله نه سوال کوي اسو کوئی انزل ته د نزول نه دی نزول په معنا ملمسیا نو دوه معنا دارا ربي ورب ما یقین دې کې لما هغه ته انزل ته استعمال ملمسیا را کی ای ملمسیا را کی لای ما ته من خیر انده څه خیر نه نو فقیر د مختاج ما د لاتو رضوګه دې مسافر دې ډوړه نه خنه غواړي په دغه باندې دین په کار داغه د دین کار غنو فجا نو چې دا جنای ته به کور ته نو فلار وځند دغه ویل چې ډوډۍ ساتو ته نه کړی نه ور شابا فجا اتو احداهما دراغ له موسی علیه السلام ته یو دغه جنا کونه تبشي على استحياء روانه پایا على رضی فرض استعلاء یعنی ما د فرض دوچته
یعنی گویا که دا حیا دا پاس را روان دا دا حیا اسو دا پی سورا و گویا که تمشه دا خد و دا تلو دا چال چل یا تو خوش خد بسنگ دی خد با دا نیجی چاپیرا بگوری تکر توکر تکر توکر روان وی دا با چاپیرا نگوری نیغ بروانی لگه طور نور آت نبری کتیز که تاستو نستو کنا ولا ضربنا بأرجلنا ليعلم ما يخفين من زينتهن ولا يضربن بأرجلهن نبر اخلاص يخبيخ بالزمك لا ليعلم ما يخفين من زينتهن تشخارشي اگچ دي پٹکڑی زینتنا ددی کپڑے تو کوینی یا دی غشرند کالو سو کو اوری داسی بند دی خذ بذی علی استحیا د پیغمبر نہ دی حیا پکڑی روا اگورا حتا در دهیانه که خود ده خبر طریقام داره چی ده ده بر اخلاقی نه پدری تا ده دغه کو گره چرته کنا پر ده انکران منکران من خو چرته و په سړی را خوشی کیګ ده شانته لکه سپای ده خود خونی ده خود طریقه ده خبر بم داسی چا بناسی خبره بسړی سر نشی کوله ان چې پلار سره کین او باغه دا سی خبر بین خودی ادا چې بنی غه پسر را خوشی کی دا خزانی تم شاء الله سی احتیا روان او په حیا باندې قالت ویر ان ابي يدوک بشک ما خپل رب لی تعالی لیتیا کا درما ثقه ترنا دی ورته بدل در کیتا تا بدل دا غا چې تا خړوب کړي منګل ساروی دیړ کیوی گیندا دم لپټو په مزدورای باندې که مزدور دے منګله خړوب کړي ساروی مزدوری جائز واه کله کنه خو لیکن دا غیر اراده ده مزدورای نه وا دا غیر اراده ده الله رضا وا نو وی خدا نو موسی علیہ السلام خو پوه شو چې خبره خو دې ټیکو نه کړه خو زار زم و سر دلته کې یو ټیکانه خو به مو پلار وای چې راشن دوی زار یو ځای خو داسې میلاو شه چې هغه ما سره لکه دغه ساعتی طبیعت خده روان شو دو سره فلما جاءوا هر کل چراغ موسی علیہ السلام شعیب علیہ السلام سخا هو کی ذبیر شعیب علیہ السلام وقص للقصص ابیان کا پ شعیب علیہ السلام باندې بیان اگو ته خط سو کی وی جی زخو بن اسرائیل ما او پ مصر کی ما دغه شان یعقوب علیہ السلام اولاد کی ما او د فرعون پ کور کی لوی دم د ظلم دو اجنا اول ته او سړی وجل دے داغه او کافر ظلم کو سوق مر کر مر شو دے را تختل منو کیسه و تو کړه نو قال وی شبث هم لا تخف مریگا نجوت من القوم الظالمين خلاص شد قوم ظالمان نگور شبل سم وی ظالمان دی موسی علیہ السلام وی رب نجنی من القوم الظالمين ادم ولی کیس کے ا قران کریم وی وهذا من عدوه وجه اداني ايبت بالذي هو عدو لهما قران سور نصوص راوڑی دی ادے اوزو وچ موسی علیہ السلام نے بہت بڑا گناہ کیا تھا لیکن انصاف ہو کا تے پیغمبر شان دے مڑا نجات من القوم الظالمین خلاص شتا دے قوم ظالمانا ظالمان دی او مے ظالمان قالت احداهما ویوی تنے دی دینا کونا یا بتست اجرو و بابا جی مزدور اونی و دلرا دین ثابت دا شوا جی دی مزدور پا تکل کیو خوصی مزدور نمیلاوی دا دا مزدور دو سی پا دون تا بیانه اسم خطا دو سی چی مزدور نیسی نوکر نیسی کنا جی دا دو سی پا دون پا کیو نیسا ار سڑه نگواره دی با بس شسو کی بس دا مزدور خود دا کور یا فردی یا قسمه د زنانو کله کله زنانو فرداتی نو ماته شي وتر په گاډی کې زیرازي نو چې بي غیرت انسان د مزدان تر نوکر کړی نو بل پردیو چتای تا بس نه کوي چې مړه مونته مالو دی خدای دا کوي دی لونه دا کوي دا نو پرده به چتای ا غیرتی سړی خدای مکه کتا کې سوي ما ابا چاته حال نه وي ان خیر خیر مسجد من استاجر تا یکه غره دا چا چې مزدور نه سي ناګه دے دے چه القوی طاقتور ده الامین آوازدار دو سی پتا یو چه طاقتوری چه اگه کار تل کم کار رنسی چه اگه کولشی دانه چه او سره مرضی ده و ده گرده دو نه تی اونی سی آقا ده ایس کارونی نه زوان سره اونی سی چه تکروی ادوین چه امین وی
چې حیا پکې وي ستا خور ته ستا لور ته د خپلې خویندو په شان د خپلې ستا ښځې ته د خپلې مور په شان دی ګوري دکه سړی دی چې امانتدار وي چې پردو ښځو ته نوګوري دې وخت دې ځان سره نوکر کړه او دا قوي ورته ویلی امین ورته ویلی وی حضرت قوي خو ته په دې وی چې د لسو کسو بوکې یوه درستې وه او امین ورته په دې وی چې بیا دا جینه ورپسې لاړه وایي مپسې ذکر کوي نو دا ته مخکې شو دی ورپسې چېرته هوا راغله د هغې دغه چې وکم سادر و هغې نه اوچت شو د هغې کپړې ښکاره شوې نو موسی علیه السلام ورته چې ودرېږه دا زما لپاره خنده چې تا ته ګورم زه به مخکې ځم او ته ما پسې رسو راغه نو چې بعد دوه لاره شته ما ته یمین یا یسار ښی طرف یا ګس طرف ویښه نو امین ورته په دې باندې وایي چې پردو ښځو ته نه ګوري ځوان هلک دی او ځوان جینۍ ده ګوري ورته هم نه نو قال و شعیب علیه السلام انی اریدو د اراده کوم زه غواړم ان انکه حکا چې په نکاح کما تعالی په نکاح در کما تعالی احد ابنتی یو د دوه بچو د مانا هاته نچ را دی علا ان په دې شرط باندې تاجرنی چې ته مزدوری واخلی مزدوری کې ماتره مزدوری مان واخلی ثمانیه حجج اتکالا کوم خلک چې لونه خرڅی نو هغه دا دلیل کې پیش کړي وای لور خرطور جایز شعیب علیه السلام خرڅنګ استغفر الله دا خود فقه مسله ده چې آزاد بنده نش خرطورې نو لور خرطورې زی خرطورې بلکې بل څوک چې آزاد نش خرطورې ها وین در تا پیسو غستې ده یا تا تا امیر در کړه په جهاد کې نو هغه خرطورې تا ته اختیار ده لیکن آزاد نش خرطورې آزاد خرطور ګناه ده ابل دا خو نکاح نه ده چې په مہر کې وای وتا وی چې ته کار ما تر مزدور کې په مہر کې نه نه دا خو یو وعده ان اون کې حقا یه دب نه دی که نکاح ونه بیا به ویل چې دا پلان کوي په نکاح کې تغیون د جینه چې کوم لازمي دی دا نه چې به دوه کې یو در کوم ته په نکاح تا قبول په دوه کې دا خو نه ټیک په هیڅ باندې کدا چې شي چې زما دوه ورځې په دوه کې یو در په نکاح ورکوم چاره ور کوم نه دی یو نو مخلف لاند کای نو هغه خو دا په دوو کې و در کوم دا وعده ده دا نکان به اول دا انت اجرنی انت اخذنی معنا کوي په دې چې ته واخلې معنا اجر ثمان حجج مزدور دا تو کارو مطلب دا دی چې اوس خو تا صحیح سوب نشته اوس به مې درکړو خو تا ته ششته نه نو ته به نه فقط کوم نه برابرې ته ما سره مزدور وکې نو مزدوري به واخلې ته به د ښځې د ساتلو قابل شي فاین اتممت عشرانه پس که تا پوره کړه دس کارونه فمن عندک نه دا ستا د خوا نه دي اته کاله به لازمي ما سره معاده کې او دوه کاله چې کوم دي بیا ستا خوښه ده که راتېرې او که نه تېرې وما اورېدو اذن نه غواړم ان اشوقا دې چې سختي وکم پتا نور څه مزدوري نشته زما څه کار د کړه ګډې بډې دا به سره سره دا به وکې بس نور څه نشته پتا زمیدارې نه کوم ته ته جوړونی درې چې ما به ومې عمومي ان شاء الله کجر دا شي دا الله من صالحین نه کان ان شاء الله د په واره کې برابر به قال وي موسی اعظم ذالک دا خبره پمه زما پستا کرا چې اته کاله به لازمي تیروم نه مزدور به کوم او دوه کاله زما اختیار دی ایام الاجلین کما یو د دوو نیټو نه قضیت زه پوره کوم فلا دوانا رای نه به زیاتې پمه که زه اته کاله بعد زه ماته به غږ نه کوم او که لس کاله بعد زه بیا ما نه ایسارې ښه وې ښه نبی اسلام ته پوس شوی دی چې موسی علیه السلام اته کال تیر کړي که لس نبی اسلام ورته وایي لس کال تیر کړي ځکه د پیغمبرانو شان چې کوم دی هغه احسان دی هغه عدل نه دی یو عدل وي یو احسان وي عدل دی ته وایي چې برابر او احسان دی ته وایي چې زیات لکه نبی اسلام به چانه قرض واغسته مثلا سل روپۍ به واغسته چې ورکولې به نو سره به یې لس شل سیوا ورکړې دا احسان دی یو دا چې تا له سړی روپۍ درکې چې دا زر درکوم مال به اول سوراکې نو دا سود دی ګوره او کنه تا چې زر روپۍ اغستې دي
او تا په خپل کارو کې میاش یا دوه دي اسار کړان تا نو احسان دار چې غلې واپس کې زور سره یو سلسله ورکا نو هغه دې نه وي چې دا خدا اوسود نه نه بردا خو ته خپل ورکه کنه او کدا غړو کې دی چې په یو له سواق له بیا قصود ده خام نو دارنګي یو سره دغه ته مزدور ولې دا تو ګڼو فاره اته یو دوه ګڼې سی واکه نو دا احسان دې کنه چې دوه ګڼو مزدوري غوښ در کوم ممکن ده کاخلی دا والله ولا ما نقول وقيل او الله په عابا چې موږ وو دي موار دي شول قران وی یو سره راغنه ایمانه قرض پیسې واغسته زر روپای نه اشنا مونو وی چې کور تر اله مونه خضر ته وی د مولا سه مور چې پیسې ورکړه ایما ته چې لیکل ما چې نه الله به زیباره په پانس کړم غوې خاخه وی میاشت را شو هغه راته وی میاشت باید ورکوم دوه تیر شو درې تیر شو ضرور شپږ تیر شو وی خضر ته چې غله دې زیمار کړه څنګه چلو شو اگر الله چې زیمار کړه که څنګه شو ایما را به کی کنه ای خا ای بیا ته مو ډیره مدته تیر شو وی خضر تنگ کړم راته وی چې غله دې زیمار کړه معاملې کې هغه څنګه چلو شو ای ډیر خپه شو اړه کې خپه مې چې رښتیا د غزیاتې وکړه ما ترې واده کړې میاش په کې کډو کې بیر کوم او کار تور زه وی ډیر خپه مې راته ای پټی کې مې کار کو اني سره مې وندل اني سره مې راوچات کړل دالم په خورتا نجران په خورتا د 2 روپۍ راتلو دوه د تلو نو چې ما غا سره خرڅ کړم نو غا د زور په د پیندو د پاسه زور په وي نه ما چې خدای خو له پورا در کړی دا سلور خوستا کرای شو ا د زور چې کوم دا سړی ته وي هغه خدای را کړی نه هغه یو روپۍ می چاله غدا غریبان ورکړي به ما تخپل شي پورا ملاو شو زور روپۍ چې الله په منځ کې راولي الله بس تا غشې نه خرابوي والله والله مانا اسی خطرې کړه چې لیکلو کې او که اوسړی تعالی تا په اعتماد او کور نکړه هغه نظر کړه الله تعالی بیا دغه اجر ورکړي ان شاء الله تعالی والله والا ما نقول او الله په ما چې مونږ وایو زموار به ولما بلغ شده هر کله چې ورته د موسی سره مضبوطی اته مرته ځوان شه واستو برابر شه پاندا مونږ باندې آزاد برابر شو اته نه او حکمه اته نه حکمنه ورکو مونږ ته حکمان پیغمبری ویلمان اپوا وکذالک او دکرنگی بدلورگم نیکانو تا و دخل المدینه تا اداخل شه مون سرطم خار تا پو اخد بی خبرائی دو سیدون کداغی که پو جدا فیها دوی موندل پدی خار که دوتن اصدی چی جنگ کو دا یو دا دلی دا نو بنی اسرائیلو و ها دا می عدوی ادا یو دا نوش بناو دا نو دا دا قبطیان نو دا فرونیان نو فاستغاثه الذي نفريادك موسى عليه السلام تا اغا سړي من شيعتي چې ډلې داغنو على الذي په خلاف داغا سړي کې من عدوي چې دشمنان د موسى عليه السلام نو فوقذا هو موسى فهم را خلاصې کو لیکن هغه نه منله نو فوقذا هو نو څوک ورکو موسى عليه السلام هغه ځکه دا الله قانون هم دی دا الله قانون هم دی لگو گوری خیر دا دلیل بزن سر خیلی سورت حجراتو گوری یاد میشه سورت حجراتو گوری لگو چه بیسو هم پار لگو گوری آیت نمبر دو وین طائفتان من المومنین او کجر دو کسان دا مومنانا اقتتلو جنگو کی فاتحو بینا ما نسلو که پا مینده دوارو که فین بغت اهداما نفس که زیاده کو یود دینا على الاخرى فبلواني تسول هنا كولا نفقات الولتي نجنگو كي دعا غصري سرا تبغي چي زياده كي حتى تفيل الى امر الله تدريب حسر او قرد في تره دا الله تسو يلا چه كم زياده نا كي اگه كم زياده كي نا غزياده والا سر بتم جنگ كي وسا نو موسى الرام قانون بان کار کرده نو ده كي گناه دا كم نراغه موسى الرام قاقل دغه څوک ورڅ هغه چرته دی دغه بیا هم څوک ورنه موسی دا بل څوک ورڅ دی دغه چې برابر دی کوم دا الله قانون دی پوه شئ په اوسه
فقدر موسا نسوکر کرده موسا علیه السلام فقضا علیه نو مرگ راو سپده وانده قالا اوی موسا علیم هادا دا ظلم استا او قبطی من عمل شیطان دا کار شیطان نا او یا هادا دا جگر استا تو دا دوارو دا کار شیطان نا یقین دا شیطان دشمن دیکھ گمرا کون که کارا اوی موسا علیم ورب دما بیشک ما کمیو که زان دفارا اوز بزم دلتانا فخفیر لی نو پرداؤل پا ما بانده نو پرداؤل سالا پا دبان تری وقتا پوری یقینا دالا بخون که میرو بانده اوز که اوز رخ پلا مانا که کهی ده خیر ده فخفیر لی بخنه وکی ماتا نو سک بخنه گناه نو خیر ده که داتی و باید چرا داد موسیٰ علیہ السلام تا یعنی دا شانی و عبودیت اون خیر ده ویلشه و که دقا معناو که دیمان مرازی دیو علم تیک دا ستاو خخنا اینو والغبور هم یقین دالا بخون که میرو بانده اوی موسی ارزان و رب دما بیمان عمتا پتاب داشتا اخسان کرده با ما بانده نو چاری بانده شما دا امدادی دا مجرمان دک کرنگ دا مظلومان امداد بکم لکه چی کم میمکو نو کرده دا موسی ارزان پخار که یری دون که یا ترقب و انتظاری کو ناسا با آقا سری چه امداد گخته و دادن پرونه یست تصرخو چه غیر والد دا به موسا راشا خلاص بکا نوی دادا موسا دادا میقینن تی پریشان خارا یا تی سرکشا تو خودیر روی سرکش بدبخت بغیره تا رودان جنگ که فلم مان ارادا هر کرا چرا دا اکرا موسا دادا چه حملو کی لاس واچه آقا سری تا هو عدو الله ما چه دشمن دی دوارو اوی اگر بغیره تا آم موتا اتوری دو اعتقاری چه وجنی ما لکه چو اجل دو یو تن فرون تیراده نکه مگر دی خبر چشی تا زوراو پا میسر که اتیراده نکه مگر دی خبر چشی انتکون چشی تا ملن مزلیخین ادن در جورجاری که اون کنه تا جورجاری خونار تا شرپی دا که اوراق یو سره دا عرق دا خار نا مندی والی وی و موسا یقیناً سرداران چی دی فیصله که استاپو بارا که لیک تولو که چو وجنی تا فخر نو دا یقیناً دی ما سرفردن دا خیرخواهان فخرجا علی قومی فخرجا منها نوات موسی اسلام دا خارن خایفا نیریدون که اترقب انتظاری کو وی ورابا دا ما خلاص که ما دا قوم ظالمان هر کرا چه مخ که موسی اسلام فطرب دا ما دیان وی زرده چه رب دا ما یه دیانی لارا باو خیم ما تا سواسه وی برابر لارا هر کرا چه راقی موسی اسلام پا عبو دا ما دیان وی مونده پا دی عبو بانده یو دل دا خلکو چه خروب کولی سار وی اوی مندل آخوا دی سرونه دوخه دی تدودان چه پس کولی خپل سار وی اگر دیمی دی اوی موسی اسلام صده حال ساتو خدو نوی دی منگا نخڑو کهو ساروی ترده پور چواپا شش پون کی اپلاردن بودا دور دی فسا قالا هما نو خڑو پر موسی اسلام دیده پارو ساروی بیا او گرده ده پا طرف ده سوری نوی اوی ورابد ما بیشک از آقا ده چه تیراولی که ما تا دوڑای نا مختاجه ما یا ورابد ما بیشک از چه ما لیم آقا تا انزل تا چه تا ملبستیارا که الی ما تا من خیرین دوڑای نا فقیر مختاجه ما فجا اتو اخداه ما راق لده تا یا وده ده دوارو نا تمشی علا سحیا روانا پا حیا بانده وی وی یقینا پلارده ما را بلی تا لیجدیا که ده فرش بدل در کی تا تا بدل داغش تا خروب کردی مگر ساروی پا دیده بانه قرطبی اگر لیکلی دی چه اگو تا دوڑای که خدا دا اخرا دیو تا ای لا آکالو زر دوڑای نخرا ما اینا اهلو بیتن لا نبی و دیننا من دا پیغمبرانو کورانیو لا نبی و دیننا بی دنیانا من دا دین کار پا بان دنیا ناخنو من دا دین پا کار بان دنیا دا ما چونکی دا اللہ رضا را پر دی پدی من دنیا ناخنو نخرم ایستادی سارو را ما با دا اللہ رضا را پر ورکلی ما سا اجرت لنی ورکلی و مولاد سے باید دخو اجرت لکم ناکاو بس اجرتی نو بیا فقال شیب اویوت شیب علیہ السلام لیسا آدھا عوضی عوض ساقا
داستا دا اوبوس کولو مدولنر کما ولیکن عادتی و عادتو آبائی دا دمونگ عادت تے دما دا مشرانو عادت تے چی قریو زیتے چی ملمانو لمنگ روڑا عزت کو و اطعامو تام او روڑا پی خورو نو بیا موسیٰ علیہ السلام بی خواد بیا او خورا وی کچردہ مزدوری دا ناخلم پا دیوان مزدوری فلما جاء ارکل چراغ موسیٰ علیہ السلام وقص علی القصص او بیانو که پا دبان بیان پا شعیب علیہ السلام دوی شعیب علیہ السلام میارے گا تخلاص شعید قوم ظالمانا وی اوی تانیر دوارنا و بابا جی استعجر ہو مزدوری نونی ودلا یقین غرد آگا چانش تو مزدور نیسے ناگا دے رہے چی طاقتور دے الامین امانت دار دے قالا وی شعیب علیہ السلام وی شعیب علیہ السلام انی ولی دوار ما ان ان کی حقا احدبنا تی چی پا نکاہ در کم تا تا یول دی دوار لونونا حاتین چی دا دوار دی الان پا دی شرط باندی چی تو مزدوری واقع لبانا اتکالونا فاس که چرتا پورا کر لس کلنا نرس داستاد طرف ندیش تا خواه خدا از اراده نکو ما چی سختیو کم پتا آمانده زده چی ما با عمومی کچرا فخش دا اللہ دنیا کانونا قال وی موسیٰ سلام ذالک بینی و بینک دا وعده دا پا منزم آستا که چی اتا کالا پا لازمی تیرو ما دو کالا دما خواه خدا ایم الاجاله نی کما یو د دوو نیټو نه قضیه دوی د پورا کما فلا او دوان علی نبی زیات په ما باندې والله ولا ما نقول وکیل الله په ما چې مونږه واو ذمہ وار دی